सलामुनो अवनेकु हेलोमो हरकलेकुम दोस्तानो दा पश्तो पोस्ट चैनल ले अवतासुता पे अवनवे और डेरा मालूमाती वीडियो के हरकले वायम दोस्तानो पदे वीडियो की मो दे अवदा से पट राज बारा के खबरों चे हगा कुम यो खास सीज दे चे द खजे द सड़ी पे वजूद के डेर ज्यात खोखवी और मीनवर सर कवि के दे शिता सुदा सोच कवे चे हगा द इंसान मखसूस अंदाम दे चे हगा मजबूत वी नो खजा बोर सर मीना कवि खुदा से नदा नन मो पे हम दे अड़ा द ठोल मालूमातो न खबरों नो दा वीडियो खाम خاطر اخیرا وګورئ ویډیو مسکیپ کوئ ځکه که ویډیو مو تر اخیره ونه کتله نو کېدی شي د ډیرو معلوماتونه ناخبره پاتې شئ قدرمنو او خوږو ملګرو ښځه او خاوند چې کله د واده په رشته کې تړل کیږي نو د دې نه هر څوک ښه خبر دی چې ښځه په خوښه یا په ناخوښه خپله کورنۍ پرېږدي او د یو ناپېژنګلو کس خوا ته راځي او بیا یې هغه د ژوند ملګری جوړیږي او دا هر څه ځکه په ځان مني چې په دین اسلام کې ورته د دې هر څه حکم شوی دی او یو نیکمله ښځه بیا د دین اسلام د احکامو مطابق د خپل خاوند هر خبره مني یعنی هر جایز ضرورت یې پوره کوي او د هغه خدمت کوي که څه هم د ښځې او د خاوند د حقوقو په باره کې موږ مخکې هم ویډیوګانې جوړې کړې دي نو دلته به مختصر دا ووایم چې څنګه په ښځه د خاوند حقوق فرض دي نو همداسې په خاوند هم د ښځې حقوق فرض دي ځینې خلک ښځو ته داسې فکر کوي لکه هغه یې چې په پیسو اخیستي وي او لکه د زناور ور سره سلوک کوي خو په یاد ولرئ چې کوم خلک ښځو سره بد سلوک کوي نو ښځه به د هغه انسان نه سخت نفرت کوي اوس راځو هغه خبرې ته چې د ښځې د سړي په وجود کې یا په سړي کې کوم یو هغه خاص سیس خوښ دی او مینه ورسره کوي نو دوستانو په دې کې هم شک نشته چې کوم سړی ښه کوروالی کولی شي او ښځه راضي کولی شي نو بې شکه چې خپله ښځه به ورسره ډیره مینه کوي ځکه ښه کوروالی کول د ښځې لپاره یو ډیر مهم ضرورت دی خو که سړی د کوروالی سره سره خپل اخلاق سم ونه ساتي د ښځې قدر ونه کړي او لکه د زناور خپلې ښځې سره سلوک کوي نو ښځه بیا په داسې حالت کې د سړي طاقت او کوروالی خوند ته هم نه ګوري خو د خاوند نه نفرت شروع کوي ښځې په سړو کې دا یو عادت ډیر خوښوي چې خاوند یې قدر وکړي د هغې خبره د زړه نه ومني او هغې سره په مینه سلوک وکړي که یو خاوند داسې کوي نو ښځه ضرور فکر کوي چې خاوند مې زما ډیر زیات قدر کوي نو ماله پکار دی چې به حد مینه ورسره وکړم او هر جایز ضرورت یې پوره کړم نو دوستانو که د یو ښه کوروالي سره سره د ښځې قدر وکړی شي او د هغې د هرې جایزې غوښتنې د پوره کولو خیال وساتل شي او مینه ورکړل شي او هغې ته دا احساس ورکړي چې زه ټول عمر تا سره یم نو په دې کې شک نشته چې ستاسو ژوند به ګل ګلزار شي او ستاسو ژوند به د خوشحالو ډک شي په دې هیله چې د خپلو میرمنو سره ښه سلوک وکړی او د هغوی د هرې جایزې غوښتنې خیال وساتئ امید لرم چې دا معلومات به ستاسو خوښ شوي وي که غواړئ چې په آینده کې مو له همدغسې په زړه پورې معلوماتو خبر وساتو نو همدا اوس زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم ووهئ چې زموږ هره نوې راتلونکې ویډیو تاسو ته په وخت در ورسیږي ډیره ډیره مننه